او عيد كده لتهبه كده سره ولم ظالمه چرته مور لدی او لپټر اوړي حلق په دالي ونه دي نا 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 ماي ثبوت پکار دي ثبوت ډیرانه غټو صدرتم قران او غټا پختون ډیران غټي زما دي په کلمه باندې قسمي زما دي په کلمه باندې قسمي زما دي په کلمه باندې قسمي سيد زما دي په دین او په اسلام او په مذهب باندې قسمي زما دي په بيت الله شریف او په خانقابه باندې قسمي زما دي په بيت المقدس او د الله په نوم باندې قسمي زما دي د الله د الله په حکمونو او د الله د دین په کتابونو او د الله په نظریو د الله په خدای باندې قسمي سنو توجه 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 تاسوی زما شوم يم زوړوکه ما چې کما په میسج خبره دی جنې سکړل زبرانه ما بلای فوکو خلکو به دالي ونه دي نا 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 ما ثبوت پکار دي ثبوت خو چې نه وشي راو دي په پختون تجربه کیږي شادي سے پہله پیار وادلا نه دي شوی نکالا نه دي شوی او ګولېږي او زاریږي اسرا کې جواب مال ګټه کی ایمان ګټه ګرځه مال پسې دلته ماته ایمان راول د کائنات نسبتن والا عہدو والا منصبن والا توجہ دولتن والا ڈالر والا ریالن والا پاؤنڈن والا روپو والا گاڈ والا موٹر والا راولا تجربہ کیے گی پپختنو باجے پپختنو تجربہ کیے گی خوچ نوی شیرو دی پپختن تجربہ کیے گی اودنا دمرے کور یرولی چ انشاءاللہ ویلم نشے دغم ایمان دی ودونا بیا با کور گور اس جواب را کزا ودونا ظلم پا درازی دوشه ودونا با چاچی ودونا ندی کرده دل تول راغلی دا بیواده و دا خوار خلینی ولی دی اللہ دا تول ودونا و که امین مو آئی بارحال یو زنانا پا نکا که تا تا نزدیش و تور نزدیش وی قرآن نے رب نے فرمایا لتسکنو الی ها تاکہ اس کے ذریعے سکون حاصل کر سکو زبا صرف اشارات درک مزاحت نہ شمکولی پا نکاح سرا سکون ملاوی گی لذت ملاوی گی راحت ملاوی اور سنو توجہ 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 دا نکاح نا علاوہ جے چابل لار اختیار کرا اگی کی سکون توجہ اسلام وی لو آفٹر میریج اور انگریزان وی لو بیپور میریج شادی سے پہلے پیار وادلا نہ دے شوی نکالا نہ دے شوی او گولی گی او زاری گی ایزی لوٹ دا تاو کم چرتا مور تا دی ایزی لوٹ کڑی ایزی لوٹ بچیا او عید کی دل تحبہ کی دل سر وڑم ظالم چرتا مور لدی او لپٹر آوڑی پا دی طول عمر کی دی چرتا پلار لپیزار سپلے جامع غستی ایزی لوٹ بچیا